अल्हम्दुलिल्लाह वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अम्मा बाद फरदीना बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामि दीना व बिमुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलन व नबिय्या व बिल कुरआनिल अज़ीम वल हदीसी क़ुदवतन व इमामा व बि अबी हनीफ़त रहमतुल्लाहि तआला अलैहि मज़हबन व मसलका व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लह व नशहदु अन्न सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मा औरसनल किताबल्लज़ीना इस्तफ़ैना मिन इबादिना फ़मिनहुम ज़ालिमुन लिनफ़्सिही व मिनहुम मुक़्तसिद व मिनहुम साबिक़ुन बिल ख़ैराति बिइज़्निल्लाह ज़ालिका हुवल फ़ज़्लुल कबीर। जन्नातु अदनि यदख़ुलूनहा युहल्लौन फ़ीहा मिन असाविर मिन असाबिर मिन ज़हबिन व लुअलुअन व लिबासुहुम फ़ीहा हरीर। वक़ालू अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हब अन्नल हज़न इन्न रब्बना लग़फ़ूरुन शकूर। अल्लज़ी अहल्लना दारल मुक़ामह अल्लज़ी अहल्लना दारल मुक़ामति मिन फ़ज़ली ला यमस्सुना फ़ीहा नसबुन व ला यमस्सुना फ़ीहा लुग़ूब। ज़े बहरे लुत्फ़ि ओ अबरी बहारे कुनत खारू समन रा आबदारी। ज़े कानी जूदी ओ बादी ख़ज़ाने कुनत परशी ज़मीन ना दुरपेशाने। इलाही गुंचई उम्मीद बुख्शाई गुली अज़रूज़ई जावीद बिन माए। बखंदान असलबी अन गुंचा बागम वज़ीन गुल अतर परवर कुन दिमागम। बिया जामीर हाकुन शर्मिसारी जसापो दुर्द पीशारन चिदारी। ताल अल्लाहु ज़िही क़य्यूम दाना तवानाई दिही हरना तुआना। आफा कहा करती त अम मोहरे बुतान आपा कहा करती त अम मोहरे बुतान वर्जी द अम
بسیار خوبان دیدم لیکن تو چیزی دیگره درود شریف ہوئے بزرگوار کرام پتیری جمعہ بدیعتن مبارکو نسورت فاتر چه سورت یاسین نمخ کی آیات تے آیاتون دی او دا آیاتون چه موی بدی پسی یونی مرکو پسو سورت یاسین بیا شروع کی اللہ فرمائی لی دی بدی امت ماندی دلوی نعمت احسان ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا بیا الله وی ما قرآنی عظیم هغه چاته ورکو چې ما ته ډېر ګران دي چې هغه امت د نبي علیه السلام مبارک دی ثم أورثنا الكتاب بیا منگا ورکو قرآنی عظیم الکتاب کے لپلام نپرد عہدی معہود پاکی قرآنی عظیم دی چاہتا میں ورکو الذین اصطفینا من عبادنا دا کتاب میں اغا چاہتا ورکو چو بہتر کتاب دی بہتر امت میں ورکو چو امت رسول آلی خو چې امت رسول الله د خپل پیغمبر تابعداري که تابعدار یي نو بیا دلته نه د ښه نه په دنیا کې نه په قبر کې نه په آخرت کې دی به د خپل پیغمبر تابعداري کوي نو الله وایي چې په دې امت کې درې قسمه خلک دي فمنهم ظالم لنفسه بعضې پکې هغه څوک دي چې دی په خپل ځان زیاتې کوي ځان سره زیاتې کوي دا ګناه کول چې دی دا چا سره زیاتې نه دي دا خپل ځان سره زیاتې دي خدای دې رحم کړي که د بل چا سره هم زیاتې وي د رښتمې سپارې په آخر کې الله ویلي دي کتا شکر ادا کو او زما تابعدار شوی نو تعالی ښه ده او کتا زما شکر ادا نه کو نو تعالی ښه نه ده پنځویشتمه سپاره سورت جاثیه کې ویلي دي من عمل صالحا فلنفسه چا چې نیک عمل وکړو نو ځان یې وکړو الله وایي د دغې پیدا څه ماته نشته چې د مخلوق نه پیدا ورته رسي نو هغه خو خدای نشي جوړېدی خدای خو څوک وي الله الصمد الله الصمد څه معنا ده بې نیازه خو خیر د بې نیازۍ معنا څه ده چې تمام عالم دته محتاج دی او دی چاته محتاج نه دی او دریم ټکی دا دی درېیمه معنی کو دا صمد چې دی که نه الذي يصمد إليه في الحوائج الذي انتهى سودده
صمد هغه ذات دی چې خلق حوایجو کې د ده طرف ته توجه کوي چې الله دا حاجت پې پوره کړي، دا مصیبت را نه لرې کړي. الذي صمد هغه څوک دی چې انتها سودده چې په انتها لګېدلې دا سرداري ته ده، دا صمد دی. نو الله وایي که تا نیکي وکړه ځان نه دې وکړه ما ته څه فایده نشته، زه هسې هم خدای یم. ومن اساء فعلیها سورة الجاثیہ کی دویمه جمله په دې آیات کې چا چې ګناه وکړه نو ځان سره یې وکړه، د دغه ګناه چې دی کومه کړې ده نو د هغې ما ته څه نقصان نشته، د دغه ګناه ما ته څه نقصان نشته. دېرشتمه پاره کې دا ویلي، دلته یې نه دي ویلي، خو د دېرشتمې سپارې په آخر کې ویلي دي، هغه د پنځویشتمې سپارې آخر و چې وایي ان تشکرو یرضه لکم. ای زما بندګانو که تاسو نیکي کوئ که نه نو زه پې رضا یم، زه پې خوشحاله یم، ځکه ستا پکې پیدا ده. او چې تو ګناه کوې نو زه پې ناراضه یم ځکه ستا پکې نقصان دی. دی ویلي دي چې بدیم ځان له کوې نیکیم ځان له کوې خو زه په بدۍ خفه یم، الله وایي ستا پکې نقصان دی او ستا په نیکۍ خوشحاله یم، ستا پکې پیدا ده، ستا پکې بهتري ده، هغې کې ستا نقصان دی. او درېیمه جمله ده ثم الی ربکم ترجعون. الله وی بیا دې ما سره پیشي ده نو د زندګۍ د دنیا تپوس پکوم، د نعمتونو تپوس پکوم، د ګناه تپوس په تا نه کوم. بیا دې ما سره پیشي ده نو چې تعالی ما زندگی په دنیا کې درکړې وه نو د هغې تپوس به زه تا نه بیا کوم چې تا څنګه تېره کړې وه. دغه زندگی چې ما تا ته درکړې وه نو تا څنګه تېره کړه. نو داسې کار وکړه. الله وایي چې زما تابعدار شه نو زما به تا سره مینې، او که زما ناپروانه نو زما به تا سره بوغځي. خدای وایي زما به خوښ نه یي. او که ته وایې چې روزي راکړه یو مال لا سره ډېر دی او بنګله مې ده او موټر دی، هغه وایي الله زه وایي هغه لوی باغي کافر چې دی که نه چې فرعون دی هغه ته باچهي هم ورکړې وه. الله وایي دا دنیا خو زما په نظر کې څه شی نه دی. فرعون لوی باغی خدا هغه ته باچهي ورکړې وه، لوی خبرې ورکړې وې. نو دا به ته نه وایې چې زه تاله روزي در کوم او بنګله مې در کړې ده، ورسه مې در کړي دي، بچي مې در کړي دي، لوڼه مې در کړي دي، زامن مې در کړي دي، نو ته به زما په جناب کې مقبول یې نه. دا خو زه کافر ته هم ورکوم، مسلمان خو پرېږده. ما ستاسو خدمت کې عرض کوم چې الله وایي فمنهم ظالم لنفسه. امت رسول الله کې بعضې په ځان زیاتې کوي. دا هغه سړی دی چې ګناهونه یې په نیکۍ زیات دي. د دې 15 تفسیر دي، خو دا تفسیر پکې ډېر آسان هم دی او خلک پې پوهېږي ما چې د ده بدۍ په نیکۍ زیاتې وي، نیکۍ یې کمې.
ومنهم مقتصد او په امت رسول الله کې دویم نمبر هغه سړی دی چې هغه میانه رو دی مقتصد څنګه د اسم فاعل ده اقتصد يقتصدو اقتصادا مقتصد میانه رو ښکلی تفسیر یې دا دی په هغه شپږو دېرشو پنځو دېرشو تفسیرو کې چې د نیکۍ او بدۍ برابر دي عمل صالحا وآخر سیئا سورة توبه کې راغلي دي عمل صالحا یو عمل یې کړی دی نیک وآخر سیئا دا وو په معنی د مع دی مع آخر سیئا بل عمل بد دی دا وو په معنی د مع دی یو عمل ښه دی بل یې ښه نه دی نیکۍ او بدۍ برابر دي او الله فرمایي دا دویمه جمعه په دې ایتونو کې لګیا یو ومنهم سابق بالخيرات پښتو کې ترجمه دا ده چړوان دي کیدونکي دي په نیکو عملونو که بدني دي که مالي دي که د شپې پاڅېدل دي که خیرات ورکول دي چا غریب له جامې ورکول دي خلکو سره ښکلي اخلاق چلول دي دې ټولو کې به ته داسې کار کوې چې ټول مخلوق باندې به ته مهربانه رسول الله مبارک فرمایلی دی رواه البخاری چې یو حدیث بخاری وروړي نو بس خبر خلاص پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایلی دی چې یو سړی یو کوی ته راغی هغې ته ورکوشو او به یې وڅښلې چې بره راغی یو سپی دی یأکل الثرى من العطش هغه دا نمناکه خوره داسې خوړله د تندې نه او رسول الله فرمایي چې هغه سړي د سپي ته وکتل نو یلحسو جبه یې رایستې ده د تندې نه دقسې جبه یې رایستې ده او نمناکه خوره خوري که په دې مې تنده ماتې شي بس دا سړی وي اوهو ما ته چې کومه تنده رسېدلې وه دا دې سپي ته هم رسېدلې ده دا سپی څونه پلیت شی دی امام شافعي وایي دا نجس العین دی امام اعظم ته نجس العین بس صرف خنزیر ته وایي ده ته نه وایي خو بیا هم پلیت دی ډېر زیات که تاسو فکر کړي که نه نومي حیوان چې مړ شي نو دا درندگان وغیر مارغان یې خوري سپي چې مړ شي نه یې خوري هېڅ څه شی یې نه خوري میږي یې هم نه خوري سخت پلیت دی شافعي صاحب خبره ډېره زوروره ده کړې علمي دلایل بل شی دي او دلته کې خو هغه علمي خبرې نه کوو صرف په پښتو کې که څوک پېښ هم ډېره ده ما ستاسو خدمت کې عرض کوو ویلې بس چې ده ته تنده رسېدلې ده کوشو موزه یې وویستله موزه یې پخپه وي هغه موزه هلته به ورکه اوسل لوښې موښې نو چې هغه ته پکې اوبه کېښودلې وي هغه موزه کې راډکه کړه هغه سپي یې سیرابه کړو الله فرمایي رسول الله فرمایي چې الله پاک څه وکړو په شکر یې وکړو الله د دې عمل قدرداني وکړه د شکر نسبت چې الله ته وشي دا معنا به کوي الله د دې عمل قدرداني وکړه قدرداني شوه فغفر له دغه سپي چې موړ کو جنت ته داخل کو بس نه په هغوی به
ته به د خدای په مخلوق مهرباني کوي هر څنګه چې دی او رسول الله فرمایي چې زه معراج ته لاړم چې مې وکتل که نه نو یو خو زنانه په جهنم کې ډېرې وي الله ته مې توبه زنانه کار خراب دی په جهنم کې زنانه اکثرها النساء رواه البخاري اکثر په جهنم کې زنانه وي او بیا چې جنت مې ولیده نو اکثر الفقراء په جنت کې اکثر فقیران په جنت کې ډېر چې دنیا کې سني ډوډۍ دره کې نه لګي جامو دره کې نه لګي بنگلې نشته موټر یې نشته اسې نشته ټانګې نشته په خپلو خپلو غریب ګرځي دا اوس یو سړی راغلی و لږ څه کې به راپروت و کمزوري شوه تا ته الله ښیي ما تا ته دا وایي دا ستا بدن تا سره وفا نه کوي نو ته ولې په دې دنیا عاشق یې دا ستا بدن تا سره دوستي نه کوي دا قضیې دې نه روان دي دې ګوتو چې په ابتدا کې کار کوو هغه نه کوي اوس موږ به پې لرګي ماتول اوس پې مات که دې کې به درد دي غاښونه تا سره به وفا نه کوي په دې به دې غوښې وخوړي اوس پې چې سبزي وخوري نو هم درته ضرر رسي تا سره غاښونه وفا نه کوي شونډې در سره وفا نه کوي نو ته دې بې وفا ته نه ګورې چې دا هر څه بې وفا دي پرون دې ناګومان ته تللی وم درې ځایه کې بیان خدای توفیق راکړه کني زما باور نو او یو ځای کې پروګرام د ډوډۍ و بېل ځایونه هلته علما و نو ما به چې عالم وفات کېده زوی ته یې بچیان پسر من دنیا ملک جاویز نیست دی دنیا وفاداری امید نیست هغه زوی عالم و داسې ورته ولاړ و دی وفات کېده وی بچی آخري خبره ته کوم دنیا پسر من یې زما زویه پارسه کې او زوی ته چې پسر وي پسر من دنیا ملک جاوید نیست ای زما زویه دنیا چې دی همیشه زندگی نه زی دنیا وفاداری امید نیست د دنیا نه د وفا امید مه کوه چې تا سره به وفا وکړي دې رسول الله سره وفا نه ده کړې زه او تاسو یو رسول الله سره وفا ونه کړه دغه زندګۍ دی ورته ویي بچیا یو خبره دې واورېد دا شعر ځان سره کېده دا ما ټول عمر یاد کړی دی او دی مې ورته ویي که ته نیک وي که نه علم یوازې نه دی دې باندې عمل پکار دی علم خو آسان دی عمل پې ګران دی نه علم هم ګران دی خو عمل پې بیا ډېر ګران دی علم هم زده کول ډېر ګران کار دی وی بچیا اللہ فرمائے دی قرآن عظیم کی ان ولی اللہ الذی نزل الکتاب وهو یتولی الصالحین سورت اعراف سورت اعراف آخر دی سورت اعراف آخر دی دے کافر رسول اللہ تسخ رسول ویتود چې ان ولی الله الذي نزل الكتاب زما چې دی دوست چې دی هغه ذات دی چې په ما د قرآن شریف په شان کتاب نازل کړی دی مونږ خو د دې لایق نه یو دا خو چاته راغلی دی دا خو چاته راغلی دی
ان ولی الله الذي نزل الكتاب قرآن عظیم نازل کړی دی په ما باندې هغه زما دوست هغه دی زومر د وخت دی دی کې وایم عوامو ته مې څو خو به پیشي او طالبانو ته هم وایم چې الله پاک دا ټکي ولې دی چې ان ولي الله الذي نزل الكتاب داسې نه وایي ان ولي الله الذي خلق السماوات والارض هغه ترکیب هم ټیک دی څه فرق پکې خو نشته زما دوست هغه ذات دی چې ځمکې اسمانونه پیدا کړي دي هغه ټکي الله دلته نه وایي بلکې دا وایي ان ولي الله الذي نزل الكتاب چې قرآن عظیم په ما نازل کړی دی او الذي خلق السماوات والارض غصون پورته دی هغه نه وایي ولې ځکه خبره په قرآن شریف کې وه ځمکې اسمانونو پیدایش خو کافر مني چې خدای پیدا کړي دي کافر مني کافر چې دی که نه تاسو سم نه پوهېږئ که نه اوس د تاسو ته یم چې ګوره وختي راځئ چې زه په مزه مزه خبرې وکړم چې څه کار خو شي او زما هم غاړه خلاصه شي کافر چې دی که نه یاد به لري کافر چې دی کافر چې دی توحید په تخلیق منی دیتا توحید په تخلیق وي چې پیدا کوونکی د ځمکې د اسمانونو د ټولو مخلوقو د عرش نه تر پرشه پورې یو خدای دی دا کافر مني ابو جهل مني ابو لهب مني هغه فرعون مني دیتا توحید په تخلیق وي نه هغوی چې دی که نه توحید په عبادت نه مني بس هغه د په دې ټکي دی چې ټیک ته خدای خالق اسمانونو لیکن دغه خدای ته به د بت وسیله کوو عبادت سجدې به دته لګو ای بې خونده ای پلیته او ځای په ځای الله وي دا اوله سپارې ته وګوره یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذي خلقکم ای خلقو عبادت ته هغه چا وکړئ چې ته پیدا کړي نو چې پیدا کړي یو عبادت ته بل چا کوي چرګه زما ده وږی په بل چا کوي شي دا صحیح ده دا خو نه ده صحیح الله وایي ما پیدا کړي نو زما بندګي وکړه چې ته ما خالق د مخلوقاتو منې نو معبود به مو منع چې معبود هم زه یم لکه خالق چې زه یم معبود هم زه یم او یا بې خونده یوازې مې ته نه پیدا کړي الذي خلقکم والذین من قبلکم ته مې پیدا کړي او دغه تمام مخلوق چې ستا ابا و اجداد او نیکونه او مور ده هغه مې پیدا کړي دي ما ستاسو خدمت کې عرض کوو چې خبره په دې کې نه ده خبره په قرآن شریف کې وه ذکر راغلی چې ان دا مې هلته کې نو ویلې هلته کې څه نورې خبرې مې کړې وې ګریمر وغیره هغه خبرې دلته نه کوم دا مې نه ویلې ان ولي الله الذي نزل الكتاب فما قرآن شریف نازل کړی دی بچا دا رسول الله ته خدای پاک ویلي دي او رسول الله ته دې خلکو ته ووایه او عالم بچی ته وایي وهو يتولى الصالحین او دا خدای پاک دوستی کوي د نیکانو سره او زه دا ټکي اقدما وان لم يكونوا انبیاء اگر چې دغه پیغمبران نی سره زمینه کومه او د متولی ما يتولى سمانه بي متولی سمانه ټول کارونه د عالم دنیا د عالم برزخ د عالم آخرت زه متولی ما متولی خو خلق په پښتو کې پیژني نو فکر کوه نو چې هر کله خدای پاک دا نیکانو سره مینه کوي
اگر که پیغمبران یو زه خو پیغمبر یم او کتاب نازل کړی دی نو ما سره به ستاسو په مقابله او دقه ځای شوه په بدر جنګ دی په بدر جنګ دی کافران ټول د مکې راځي او جنګ له ملایکې نو بس ما ستاسو خدمت کې عرض کوو چې خیر آیات ته راځم ومنهم سابق بالخیرات بلاغه کس دی ښکلی تفسیر د دې آسان دا دی 15 تفسیرو کې آسان دا دی چې خلک پې پوهېږي سابق بالخیراتو چې د ده نیکۍ د بدۍ نه ډېرې دي نیکۍ ډېرې دي د اول بدۍ ډېرې وي د بل نیکۍ او بدۍ دواړه برابر وي او د درېیم چې دی نیکۍ زیاتې اگر چې یو تفسیر دا دی چې ظالم دی ته وایي چې هغه قرآن عظیم باندې نه پوهېږي مقتصد دی ته وایي چې پوهېږي پې خو پوره عمل پې نه کوي لږ لږ پې کوي او سابق بالخیرات دا دی چې په قرآن عظیم پوهېږي عمل هم کوي او بل ته هم ارشاد کوي بل ته هم ښودنه کوي دا دویم تفسیر شو الله تعالی فرمایي ذلك هو الفضل الكبير دا زمان مهرباني ده په دې امت اوې خبر بلا کو ټی مس برابر شو خبر بلا په دې کې فاتر ماته ته په تیر جمعې ویډیو چې دې کې خبرې ډېرې زیاتې دي الله پاک کوي ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها دا امت رسول الله کار یو دی که ظالم دی که مقتصد دی که سابق بالخیرات ټول به جنت ته داخله وما بس دغه زموږ مقصد ټول به داخله وما لیکن فرق دی د لاس په ګوتو کې فرق دی پولیس والان باندې یو سړی تېرېږي د سره به د ایمان رڼا وي چا سره به ډېره وي چا سره به کمه وي او که یو شان خو نه ده منافقانو نه به بچه پولیسانو ته خپې کېږدي رڼا به وي چې کېږدي تیاره به شي بس په تیاره کې به جهنم ته وړي او مؤمن سره به رڼا وي د ایمان مسلمان سره لیکن رڼا کې به فرق وي او پتلو کې فرق دی داسې امتی د رسول الله مبارک شته چې هغه به په پولیس ورات باندې چې لوی مزل دی عظیم ځکه جنت ته خو بله لار نشته په پولیس ورات ته جنت ته چې دی په جهنم چې تا تویې کړي نه تو جنت ته نشي تللی د هغې ته بله لار نشته په هغه لار به ځې د هغې نه وروستو بیا یو دویم پولیس ورات دی هغه صرف د مسلمانانو دپاره دی کافر به دې دی که ختم شي هغې کې خبره ډېره ده نه په بل ټیم کې به کوو او اوس نشي کېدی نو بعضې به داسې د رسول الله امتي داسې ایمان به او چې په جهنم په پولیس ورات باندې به د اسمان د برېښنا غوندې دي کامل ایمان دی ورسره کالبرق رسول الله فرمایي او داسې پکې هم شته چې جهنم به ورته د لاندې اواز کوي جزیا مؤمنون جزیا مؤمنون فإن نورک أذبح اللهب دی به په دې پولیس ورات تېرېږي جهنم ورته اواز کوي زر تېر شه یا زر تېر شه ستا دا نور د ایمان زما لمبې مړې کوي نو خیر دغه ځای پورې ما په تېر جمعه هم څه خبرې کړې وې دا پکې نن نوې وکړې خو دې آیاتونو کې لا خبرې کې خیرې پاتې دي الله یې توفیق راکړي او بیا دواړو ما ته او تاسو ټولو ته په دې د کامل عمل توفیق رانشي سنت کوي په اعتماد